Salam alaikum. Wa alaikum salam. Eu cum chagol o corta cu malan. Lale. Eu cum chagol o corta zi tapete se caro ki kana. Si si dasi lar zi kana dasi. Dasi si lar zi kana dasi. Bia pe dasi tau si dasi. Dasi si tau zi kana dasi. Nu mah ki o khwad da razi kana khwad sar. Si khira sa si tau zi kana. Nu zi si mahamo khubori kana. Wa tu pala de buena. Ta ta u gora u mele de dai pulli ki keda. خاله خبره چې زه غل دې کوم مو سره په چای نش کې کنه نه زه یو عکس په صبح یا ستې په خلکو ته وای پای پون عکس په سره جنرس زه دا چین دا عکس چی هر شي نه خو وای او دا تاک دې چی شي سر خدای دې وکړي چې په خیر دوکې مې مات سوې دا ای پون ډیر لس پر ماکس نه مات سوې یو خدای شکر دې بچ ته خدای یا خدای شکر دا کلی پټو کې یو پداب د خپلارو کې ما غورځو کنه دا وګور خلک به غړ غړ تواني کوي پوي دي لکه کله خو له یو څنګ ته پټو کې غورځو تا چې پستو کې پدې خپلارو کې وګورځو ښا پیسې راشي شکر ته نوسو دا زلار بس زبون سره راځم کنه چې دې شکان مو ته څنګ ته کې نه تا ته ګورو شکر ته ګورو چې ته زو شکر ته خو لری جوړ بدار تو بو بده زکنه تریدو رازا کنه چکر ته بلار زکنه نه او زنه نه نه رازا پیس پروا نه کی پیس تی مونږ رورې پیس چکر ته بلار زکنه ورا مو ته خو واخه سور ته نه د کلا خستی ده د سور از مخ ها سو ده دولست ک دیار لسته دیار لس پرو ماخ ز پرو ماخ نه تریزو بو زه خپل پیس مونږ خوندې ولا نه خپل بای غاب ته سره ولګو کنه تا چته پریدو سره ته چکر کنه خوندې به چی شي پوښتنه به خون چې ته خرچار شې دې مونږ پرې کوس خبر نه سره ځه تاسو پوښ شو خپل تاسو ته په ولا چیرته ده زبوی د پاره ته یې پونه چې ظالم اخو اکسونه به په وباس سلام علیکم ترې زمو سلام علیکم سلام څنګه درا سا وټه کوله تاسو خو چې دې مونږ درد ته نه راغلي څنګه په اړه راغلي مونږ یې سره ځلې ګلار دې پاره ته زما خو زړه نه کیږي هر پارت ده نه ده یخه چکر به نه نیوي نه نه ما سره خرچه نه ست تر زو نه ده خپه نه شي هر شی دې په مونږ ظالم ته خالص مونږ تایفون راوړه نه خپه نه شي تر زو مونږ تاسو لار سي مته خوانه خاله خیا دا ګیره نه مې ولې دې په فیسبوک پروفایل تا کې بدلم خدا سره لار بس ما په یو شرط منی کنه موټر مخ کې سیټ کې بزی کینم د دیو ورو خرچه به خا ډب درم نه کوي او اکی شنو به زپ خپل پرمایش تر لګم پوي شوی او ډیر به می تنګوي نور ځکه ما سره ای پون دا ورو کنه چټي خبره نه ده او ما نه مخ کې چیشته ای پون چا سره دا ورو ز زما مت چکا پون دیونه سره یو خبره دوه سره دیونه ګوره ما خبره به منه ای ما خبره دلته ودرېګا دلته ودرېګا یو یو په نمبر درېګي ګوره دوبه سمو دره کې کنه ګور د دې ماکس په شیر کوي کې ماکس هم شیر نه کوي ګور به بل وخت کې سن نه تباسن دا په شیر کوي یو انرژي په سیداله کولا کې چې ماته انرژي راوړي زه تکې سم نو را کې نه سم باسي چې انرژي می سوپر نه چي کوي هیڅ خبره نه هیڅ خبره نه تابې در وخت حال کې انرژي ور تراوړه خیر دا کسونه په واتس اپ راوړل دا واتس اپ نمبر سره ولیکم ته په واتس اپ راوړل ګما نمبر سره ولیکم سلام علیکم شپورا څنګه خې جوړې هغه کسونه خو راولې کنه زه کو نه وخت دا کنه هغه کسونه راولې په فیسبوک ته خې زوما تاسو می چې جوړه روانې دا دی ونیو پیسې سوای سلام علیکم شپورا څنګه خې جوړې هغه کسونه خو راولې کنه څه راوړې کو فیسبوک ته خېزومه سره یې بيځه خپه نه شې زما سره به مزه به درولې کوم یوونه هک شو نه راوړې کا صبر وکا زه خا خا خپه نه شې لګرو ستا به راوړې کې پروا نه کوي مونږ ته په ټیک ټاک لکو دې هک شو نه راوړې کو هک شو نه راوړې زه خا خا او کنه ګور سی خبرې کو کنه چټي مې ډیلیټ کوم ما ټول برمې ډیلیټ کیو را خو څنګه وګه در لګو مې سلام علیکم یارو څنګه چل دخه جوړي
خپه کېږي دا هغه کیسونه خو راولېږه که نه یاره پیسله پرون شپه فیسبوک ته ناست فیسبوک به کو زموږ د کلي چې ته پوهې شې ټول هلکانو کیسونه د پروپیل کیسونه بدل شوي چې ښایسته ښایسته غوړ غوړه کیسونه وو چې ما ستاسې کیسه ته په یوه شپه ټولو کیسونه د پروپیلو بدل کړل بیا موږ نورعالم ته مې زنګ ووایي پوهې شې ما نور عالمه څه کیسې دي کراري ده ما داسې حساب باندې ټولو کیسونه پروپیلې بدل شوي دي وایي دا خو یې ووایي هغه اخیستې د آیپون آیپون موبایل اخیستی ده سور اغا دری کامری سی داری وی اغای اخیستی ده پویسی یوول است آتی وی پویسی آتی بایی وستنگ ایسی شین گیجی وی کورت مخیط واته ده نیو تا ودار دو رازه ور تکی پویس وی وی رازه زو پار تا کسونا خورده تی شاد قاطا را ما وی ور پیس روانی پویس وی وی دا وی واتساپی دی وی دا تنگ و تنگ وی پویس وی او تا لیگا بل تا لیگا وی پینزو وی دوی دای سر کی واتور پیس داخر تی پویس وی کسونا خلکو دا باسی مزا خیلی خدای به مونگ تا ملای پن لکی پویس دی که سو خبر نده ترزو پویس وی اتا سکر دا خلکو بشخصی کارو که چشتا گوتی وی نه ما خواستی مثلان دی خبر وقت کنا زی مثلان دی خبر همی کولا کنا زی سکو ما خدای دی طول تا ایپن دول اس نه پینزل اس تی خود بارکی کنا دی خبر نه دا خواستی مثلان دی خبر همی وی کنا دا زین کسانی کنا بی ایپون منی بی الگ زان خیلی تا مخ که جبا متوکی دا کامری دیسی کرا باسدی نو دغسې ځان ښودنه دا ټول واقع کې راځي که نه ځان ښودنه نه ده کول په کار که نه او بس څوک شاکس ما کیسې ته وایي ورته باسي دومره قبرو نازونه مه کوی پوه شي لکه نوې ناوې